کلیوالی مدغریم خود مخه سړی نه زما بخش را ویږي زبخاو زاد سترګو په جهاد کې شهید شوی په باندې يم مونږ به دواړه خوي کېګو نه به تی نه به زه د غنمو په مثال يم زه چاودلې خاص په زړه يم ته خبرې د مودو نه په عذاب د بیلتانه يم زلمی سپین دی بې جانه خو د رنګ لږ سپېره يم